اوی وای چې را دا زمونږ پروجیکټ او د دې افتتاح چې دا موږ په جنوري کې الریډي کړی دا مان په افتتاح کې ډیره تادی وکړه او کې دا خبره مشهوره ده وای د پلاني نومې د اٹک په دروازه لیکل ده زه بالکل دا داونه کوم چې دې کار ما سٹارټ کړی ده او ما شروع کړی ده او ما کمپلیټ کړی ما نه ده کړی نو با به اودیانا خو بسی بط یو تورس دلت رازی نو آقا با تاریخ لول لطای چه اودیانا بسی شنوم ده زما پراجیک پا آقا وقت که چه دا 45 لاک روپ و دا کرولون ترسی دله دا دی ایڈیام زما و دا دی پراجیک کم زما و دو و درول و زک اختیار دا دو سرو بسم الله الرحمن الرحیم یو خو بداوه مچې د بابي سواد چې دینو دا په تیرشوی ګورمنټ کې دا پروجیکټ شروع شو زه چې کله د ضلع ناظم ومنو دا زما ائیډیا او دا زما پروجیکټ خو چونکې د پارټۍ دغه بندیتې په بنیاد باندې زما غ پروجیکټ په هغه وخت باندې کینسل کړی شو ما دا بابي سواد چې په هغه وخت کې ډیزاین کړو نو دا ما په دې نیت سره ډیزاین کړو چې دې سره به زمونږ دوه خبرې وي یو دا چې دا چې کله سوات ته سړی انټر کیږي نو هغه ته به دا پته ولګي چې زه د سوات حدودو ته رالم او د سوات ایریا ته راننه شم او دویمه خبره دا وه چې په دې کې زما مقصد چې د سوات خلک د ریاست ته وختونه ډیر تعلیم یافته او ایجوکیټډ خلک دي او چونکې په دې تیر شوي وختونو کې چې کله موږ د پاکستان د ګورمنټ لاندې راغلی یو نو موږ بیا تعلیم ته په هغه لیول باندې نه یو تلې کوم چې د ریاست ته وخت موږ ته په میراث کې پاتې شو نو د دې سره زما په هغه ټیم کې دا ایډیا وه چې دا به داسې واحد بابي چې په دې باب باندې به یوازې د سوات نوم نه لګېدلی بلکې په دې باب باندې به موږ د هغه خپلو ماشومانانو بچو ځوانانو تصویرونه او د هغو نومونه لګو کم چې دا بورډ د سوات بورډ یې ټاپ کړی چیرې د هغو والدین پم پخر کوي د هغو استادان پم پخر کوي د هغو ادارې پم پخر کوي او ورسره زموږ د نوي نسل په ذهنونو کې داسې راشي چې یو سړی وایي چې د پلاني د زوی تصویر چې دی هغه د سوات په دروازه لګېدلی نو که تاسو نن وګورئ نو په دې کې مین مقصد په هغه وخت کې هم زما دا و بیا تیر شوي ګورمنټ دا صرف د باب دپاره جوړ کړی او زما چې کوم مقصد و نو هغې کې د باب سره چیرې موږ تعلیم له دونه انکرجمنټ ورکړو چې د ټولو سواتیانو په زړونو کې دا یوه مقابله مثبت مقابله پیدا شي چې هغه خپلو بچو ته بیا داسې وایي چې تاسو وګورئ د پلاني د بچي تصویر چې دی نو هغه نن د باب سوات باندې لګېدلی دی نو تم تکړه شه چې ستا تصویر نو نن الحمدلله الله تعالی هغه زموږ نیتو او الله تعالی هغه مقصد ته موږ نن راورسولو حالان کې د بنیتۍ په بنیاد باندې دا پروجیکټ زما کینسل شو خو چې کله رب وغواړي نو هم هغه پروجیکټ دی او نن یې زما په لاسو الله تعالی کولاو کړو منیسټر صاحب دا راته ووایه تاسو په خپلو خبرو کې واضح هم کړه خو تیر حکومتي چې کوم نمایندګان دي هغوی وایي چې یاره دا زمونږ پروجیکټ و او د دې افتتاح چې ده هغه موږ په جنوري کې الریډي کړی ده څه وایه به دې وایه زه به دا ووایم چې ما هم په افتتاح کې ډېره تادي وکړه چې الریډي دا پروجیکټ اوس هم کمپلیټ نه دی خو ما تاسو ته خپل مقصد دا و یو خدای چې دا پروجیکټ تاسو د ډسټرکټ ریکارډ کتی شئ دا پروجیکټ د ډسټرکټ ګورنمنټ د ډسټرکټ ناظم د دستخط لاندې راغلی د بنیتۍ په بنیاد باندې دو هغه روکاو کو ډیلی کو بیا پې خپل نومو کو هغه د ډسټرکټ پیسې ولګولې خو صرف زموږ هغه نومې ټکټ کو خپل نومې په واچو دا بنیادی خبره دا قوم ته زه په ریکارډ راوستل غواړم زما پروجیکټ ډیر وړوکی او ډیر په کمو پیسو دا بېله خبره ده چې دوی ولا ډیر لوی بجټ ورکړی دی تیر شوي ګورمنټ ورکړی دی خو زما په پروجیکټ کې چې مقصد و نن چې ما تاسو ته ښکاره کړو د دې ځوانانو دا نومونه او هغو له عزت ورکول داسې نه چې سچمټو یو بابي او بس خلک راځي او د باب لاندې تیریږي د دې څه مقصد دی دا خو د پیسې زیازه دی ته ویم د دې بنیادي مقصد دا و چې زموږ پښتنو کې دا خبره مشهوره ده وایي د پلاني نوم یې د اټک په دروازه لیکلی دی ما د خپلو مشرانو نه اورېدل وه نو ما د سوات دروازه جوړوله او په هغې مې د خپلو قابلانو ماشومانانو نومونه لیکل غوښتل او نن الحمدلله ما هغه مقصد
واپس په خپل لاس کې واغس زه بالکل دا داونه کوم چې دې کار ما سٹارټ کړی دی او ما شروع کړی دی او ما کمپلیټ کړی ما نه دی کړی دا بالکل ما نه دی کړی د دې ایډیم زما او د دې پروژه کوم زما او دوه درول ځکه اختیار د دو سره زما پروژه کې چې هغه دوه کینسل کړو دوه خپل دا پر زما پروژه په هغه وخت کې چې دا 45 لک روپو دا کروڑون تر رسیدل خو زما چې کوم بنیادی مقصد و الله تعالی چې زما په نیت کې کوم شی چول نه هغه زنده هغه د سواد ګولونه چې هغه د سواد د ترقی کې به سبا په مستقبل کې به کردار ادا کوي بجای د دې چې بدی د سیاسي سړی پټوي نو ما په دا غو ماشومانو تصویرونه لګولي او سو پورې چې دا بابي دا سواتی نو دغه سه به هر کال د ماشومانو دغه تصویرونه بلګي چې زمنګ په بچو کې یو مقابله راشي او هغه مقابله وکي او هر با هر پلار خپل بچی ته وشي تکړه شي چې ستانوم چې هغه د سوات په دروازه راشي بابي اودیان مونږ وبولي چې دا سٹارټ شو کړنو بابي اودیان ای بلیګلو نو باب اودیان خو پسې به یو ټورسټ دلته راځي نو هغه به تاریخ لولټی چې اودیانه پسې شي نوم دی اوس پهې باب سوات دی چونکه دا څنګه چې تا ووی چې د بهار نه یو سړی راشي نو چې هغه به وګوري چې خدای دا اودیانه د زنانه نومو که دا ناچرته بلې علاقې ته رالمه ټیک دی چې دا زمونږ د تاریخ نوم دی دا په خپل ځای خو د سوات یوازې اودیانه نوم نه دی د سوات نور نومونه هم ضروری خبره دا وه چې یو ټورست راشي د دې ملک یا د ملک نه بهر هغه ته دا اندازه وشي چې زه سوات ته رادن نه شم نو مونږ ته هغه اودیانه لرکو هغه اودیانه به چېرته بیا کله مونږ دلته ټورست انفارمیشن سینټر جوړو نو په هغې کې به د هسټري یو بک کینو په هغې کې به ټوله هسټري وي او دا به ورسره هم وي چې د دې سوات ریاست کوم ځای و د دې والیان څوک وو هغه به ورسره هم کینو خو چونکې باب باندې نو ظاهره ده چې زه مردان ته ځم او د مردان چا بل څه نوم ایښودی نو زه به بیا حیران یم نو مونږ هغه اودیانه نوم چې دی هغه یوه سیواګري قوتنګاري وه چې هغه مونږ ختمه کړه او باب سوات وکړو ډېره مننه زما نوم وقار علي خان دی د شموزو اوسېدونکی یم او دا یو ډېره ښکلې منصوبه وه وشوا او منستر صاحب د دې ابتدا وکړله دا یو ښه کار وشو د سوات لپاره او مونږ منستر صاحب ډیره غټه شکریا ادا کوو چې مونږ له داسې ښکلی پروجیکټ راوړو او دا یې کمپلیټ کړو او بیا ابتدا ولا وکړه ډیره مهرباني شکریا جی قدرمند کتون کو تاسو وخت محمد علی شاه چې کوم جنی ګران منیسټر دی هغه وینند د باب سوات چې کوم دلته کې افتتاح وکړه باقاعده او دغه د پاکستان مسلم لیگ نور مرګری چې کوم دی هغه به په ګڼ تعداد کې شرکت وکړو.